مسافري بسريوكي ببل وطنكي اور عليگی بشي بشي مي خوشالي او خزمي خوشالي داغي دا جور دا اوس خزري تنه لا چا پدا زي خلو ونشا واي بس الله يبقي خير واچينو شي گورم شي كيگي بسو هر يعني اسي ما لا رات پاگ سالوم شكنا شي خلا كوني سنبال ساتلي سي اگا خي سلام عليكم وعليكم السلام داوي كور ودان اثر تاكيو يا بسو جابريا ها تاسي كار دي كار شي دا خزن دي او دي ملك نشتا ها او دا دنيا پیسے مي رولي گلي پجامو او پسرخي سو پیدا باندې ها ها دا كل حالت پیدا سي دا کډي رانو او تني وقت پیدا لا گوت مي پتا کرم دا شرم پکلا پات اچي بابا لا کو سارا خري دي اس میک اپ کي کنا او دا ټول لکي اخري دي کنه پساري خيجولي دي اغه من خاندان دغه لپټک او دغه کریمونه ور سغوالي دا ګور ټول لان ساري خري جوړ کړی دي جا پيو خبر تا کوم ګورا دا چا به وس کیږي چا به نکي او کنه کم اس کم او یا جوړ جامي دي او دا انصاف دي او میک اپ د یو لا کرپو میک اپ هرولي ما ته نه خور ځان لا ويو ها وې دا خبر دې کړو دنیا جامي ځان لکه ته مونږه کوم جامي نه وروړي دا څه شرم دي جوړ کړی دا کوم خبره کوم نه تا پریږه مش پریدم بیا شرم دي دا خو چا خلک په پسې پری خو دي تاسو تاسو ولا کسې څه غلطی کړې الله پر ټول شرمونه طرفه یو زلو بس یا ځوانه کې خو ما دا سکری کړه چې غلطی مې نه لیکلې تاسو کوم دې کړی دا بده وځي نو چا دا سپک نظر کړی یا نه پیګم کنه ولی الک ولا کې سړی ګوره پاله کوي نه کی اوس پته نه لګي کې دې چا دا سپک کتلې وي دا غرم دي نه سې دا ونا دا څه وته ما ولا کار کړی او دا بګه فولې کوو خاصه كولي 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 دی ما پی جنو کنه تاسو کې نظر اعظم سماله کار دی چرته دی دی ترسم دی بو سمام پی جنو کنه پی جنو انا وش بتا دی ورش بتا دی دا کوم دی دا تاونه ختمه کی من دسته کا تاونه ختمه کی زه به خوشاله کوم امتلال شو وغسخر کوته ولوي چې دا جنې دی پاتې کی دا سر سړی دی تاسو ته ځان دا وعده غم دی دا غره سره نشته دی ما سره دا غم هم نه دی نه راسته ځان غم دی خو زم چې دلې مکاوا بس سره دا دی د کار روزګار نه دی خو زه دی ولا دلې به کوم استاد قصته به کوم لایو د دې په ځای بری ځان لکړې و بلاره لک خدمت بم کولی من لا خپل مور مين را نکړه نو چې دای ورا شي دا به موږ سب د کور کارو کې اصل لګي ما بچی سره هغه موږ نه نه دي زه هغه نم ډیر تنګ وم یو هغه وخت پته کوم دی او دا نه به دا جګړه وکنه او ته له لا بل غم ګور یو نه زمانه تنګ جګړه خو هغه کوي په کور کې ته ته نه تنګ ما پاسه مله بسو دی را وای موري بلې ویم سر د پاک سپون خوړلې دي الله دې به خو باسي بیگام په کې راځي نو کنه پر سر کې ورخخ کړو به بنیاد تیزی دا به ممیاشتا سر لمی بن دی وړو دی دې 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 خو باسي دا په کې ښاوالې نه ستونه راخته لې هم تم لکه د پولریان دو بونه یریګ نو لام بنا نو چاچی مو ته په ویل دا کینو وو چې پختر ټوړي ناغي مال سره تر کو نه را ډکی او مال سره پټر کو نو سودا غا نه وروړي دا په زیاتې دي مې ما چا ریښتیا ویلې دي او یو له لګمري او بلې سره ته پراټي پخې دې پوزه کی تا وګوره ام لکه دا بدره دا خاون په شان کوګوګ دي دا زما د فاخ یو وخت ته جکی دي الله دې بیخ بنیاد وبس دې پوره خنداګان مکو دا د مشران د لاس دي هم سر مخ له سپګ دې روبا کتا بازار کا کوم په کی ابیل شوی دي اوس سر دې ټول په من شوی دي یا ډاګي هم دا راتو چا غالک په کمړخت لري هم پته نه ګم سار وتی دي نو دې ما سره خدای څنګه دې په خفغان باندې وته دې موري نه مړې هغه ساده لري اوس پته خفغان يرشي اوس ته ګوره نخ په خنده په خوشاله به کور تر روانې هغه خو مرو شو دلته کیو جاړي اول ته نه غیر په غاړه چې تکینو نو بیا خان دي اے تاسو کار وکې چا غلې ګیرو چې تر اول ته سپاکا تاسو مور لو خپل منستي روان دیوتي او کان تاسو دې ګونه سپاکلو او دا یو بوټي ور سپاکه کنا اے جی نه وندا ستا د خواخي کوټه دي زما د خواخي کوټه خو نه دي دارو چې بته سپاکه او ویله خو چې داسې نو مينې شي نه ورته کیږي ورته په دې کور کې ډکی کې تشې کې نه سو کله یې واځو کورم دا را ته وای کنه دا تارا سې له لسو دی ګورځي پاکه کړي غوند کې لورو جی دي نو خو تار وړي نو شرم خو سي ګډون دي چې تا په سین خېلي ما کور غوړې کړي کاوی ما ته پیسې په ګټ کې خو دی ما بوله اوس مندرو جی اغشته نه سر مخ مخ مو چې لور ورکا
خپل دیر سکړ دی خپل سکه مشره مشرکیږي ا دترنه خو می مخ کی خطای هلکو تزان هې راخه مالور ور کړی دا ز پېښه او زما خپل خپلوان پېښه او زما رشتہ دار پېښه ته زما مور کیږه ما وین تعلق ور کړی دا ورکوا او بیا ورکوا او خروج مول خپل صفا کوا لور می ور کړی دا اوس می مر کړی دا بیا بیا مر کوم بیا بیا مر کوم نن تک نشه ورکوا وین دا دې خري صاحب ته پوس نه کوي زمانه ولې سوځي وای دا عبد دې لینکونو داګی تا ورته کوم مو سلام په من سپه ولې من روبا سم یی جنې د سر دې سره خپل مو وخه کنه ویم د خپل سر دې رکی دی الله دې به خو با تاسو سپه دا به مور دې دې پام هر سپینه کوم دا ناصر چې لګیا شنو نا داغي د خلی سره بروښیو ته داغي د خلی ته ګوره تیار ده نور مورې ده ما خپل تر نو ګوره نوار نه غری دي دا د خلی سره ګلونه دوړيږي شو څه بل نه دوی خپل کور کې چولې مزم په کور کې چولې مل په خپل کور کې واچولې ته خو خاصه ستاسو دې مشي لري خو ته ما ته څه مشه کوي ولی ما خیر علي چې زه ته تل نه مړ باندې وي ګټه ټول په خیر علي مړ لو کته شو لو کته خیر خور نه خیر شي یی دې څه چل شي بده ته خدای سره لمبر علي سره لمبا څه کرا له ما چې زما رور تاسو په خپل چا چلن باندې بیا الو د خپل کور الاري چارې مرته اخولي هغه کور ته راغې زی بي زته کړه الله نو ما چې تا کړه ګل په شان زی درو لګ کنه اپ یو لو پټ کې باندې تاسو بي زته کړه دا تاسو د پښتو خلک دا تاسو د آیا خلک مونږ شو کړ د خود پښتو د آیا خلک خو ته نه د رښتې نه خبرونه نه خنه خبرونه نه بد نه خبر یاره مې ستاده خبره خو میزه کا خوښ و د رښتې خو ځکه نه چې یو کلیلو کې د ډاکټر سره پاتې او وختر نه درو نه خبره کا دا خپل د بند ساته دا کور خبره خلک بار نه کوي وین سنگ خو نه بند کما بیا را کی گیس جمع کیږي ا بچ توس گیسی الله پیدا کړ نو زون ارتر سو کم وین گیسی نو ما خو ستا په دې کور کې گیسی شو ما منافق د وکسان جنگي بیا یواز ته گیسی نه وی ستا پلارم گیسی خو کې بوسر سوک نشو کېنا شو می پاتې د شو قدر دې رضیات مل مستیا درا له پلو پټو په جوړو کړ چې ما په سيخترونه مخترونه مروړه او دا ټنګ د زبې د پکونه مکاګو تم د پکونه ستا د زبې په ډوله کې په هیڅ کلم کېنن بس کې جینو ستا په چل چلنم پیګما دلته د میونه دي تل راړي نورور دي بانه ګم ناس په خبر لګي ما خپل بند کا ها شو ته د اوس ما په سین خلستا وخت کله دي ته ما په سیخ رزم د اوسیو په کور سره شو پلان کې شو ډنګري شي ته ته دغه ته ما ګوت ما ګیوا چول ته ما بیا په کور باندې سره نو خوري تاسو موږ سره کړ خوري بیا د منو په مخ دوه شهر مولم د سلاړي ام د منو ما اوس بیا خاندیدلو حتی من منو ته په خاندیدلو استاد امور مونږ ته دونه سپک نظر کو دا صرف دا چقړ او رج مونږ ته کی خوسته زمون د پاره سونو بیم زمو غریبی لنت زمو غریبی له دمر نه ګورینو نو کته شو رو کړه ستاغه غریبی شو سفر له غریبی نه چې زما روس ته په لاره کې تیا تا خو انا ته مې خپل غریبی ته کته یو دا دا په جګړه باندې راغلی دی وې مموره دا نادان چې کوم خبره کوي دا پرشتیا د سزم د باندې شکمنه شانتي شو ما وې لوري علامه کا ام زه چورم چې ته په غلام لا به مې وکړه ام اوس چې دلته اوسم الله دې کې چې خلکو نه سپټ کما نا مورې ما د تزک وې دا کوي دن چې خبر مو تر ورسې د نتاوی چې زو په دې کوي دن کې سنه سل چکر اچو ما علامه کا خدای خدای په سر گواه دې کما سم کړی لوري ام نو له وس کې سلو گین جی وته سم خو هغه کړو هغه دې ما ته شنه دا نستا د لاس چې دی ام په شرمون شرمې کما ام هغه چرمخ کې خو را باندې نورم خو شاله شي ام دا دې لا فینګر زوی دوم خپل زیره باندې کو پلارنه بھائی ما سا کڑیستا سیٹھا لما نور ساو کما ہاں ہاں بھو بیزتیان خود را نور اکڑے گا نا میں مزا کا خطا ہو سٹل تا زو لے گا لما السلام علیکم وعلیکم السلام وعلیکم السلام واو تو ستا خامو ویلا روان چا سپیو پشوی لمن یو برا رکوا ہے شکل میں تا پشل ملا تیری سر میں دما اسے پا بارو تی ہم دیر پتا دے ما تلے گا وہ حیات کم زر روڑا ہے مل مانا را کر رازی یہ جنہیں تڑی فاراتو شن تمہا دو آیا کنا زمنګ په دې رښتې پسې د خلکو نظر شي بیره کسب اجره تا خو سپورې ما ته انکار نه کو د انکار دې څنګه وکړو بس انکار ما په دې باندې وکړو چې زه په عالم ولس کې تاسو رستر غو لګې دوه نو وستم نو عالم ولس کې تاسو ما ته سپک نظر وکړو کنه ته ما ته وایې دا تاج ما ته په ګډ باندې دا پنځل له سو روپا ته واچولې زما نور د پنځل له سو روپا ته دا او یا خان ما داړه بیا پس واغستی داړه دا نه واغست ته خو مون پنځه دیر زر روپې چولې د سنگ پنځه لس سو روپې ته تا جوړې هغه د لالا په جیب کې واچولې دا باندې جیب ته ځان لټ کو ما ته پنځه لس سو روپې پاتې شي ګورې آرام سره مون روپې نه دیلې یا چاچی رم سنگ د روپې نه دیلې دی دا غړو ته کټ په کینر وړو د ساره غ پراټین په ډلو کې سریټه مړې دی را له خراب کړه او دا شر نه لګی دی دا ډلو خسته دا خپل دا ډلو نه ځان چې پدی باندې بوګړې وخره ما تاسو یو لوري سم واشه را چې کړې وټه دا نه سې زموږ چرته دی
دې خبر چې په چاري تعویزونه کړي دي
او زما په کور کې خخ کړی دي ها چې رشتہ پکې سمون نه خوري د ګل په شان جنې به نن نه لماده په مها مخ خبرې وکړي یا چاچی وې چې سکر یا بری بي ټول عمر د بل کور نه روان کړی نن خوستا کور زکه سمون نه خوري کنه ما دا چا کور نه ور کړی وې دا چا کور نه مالګي د سبزول زوچ رشتہ وکړه ها نو ته ور نه راغلی چې دا جنېټیک نه په لار کوڅو کې ګرځي مخ نه پټي اگر رشتہ دې په پری خوستا دا هغه ماشوم د زړه زار دی هغه سبزول دې زوی رشتہ په سماته شپه ها چې ستا مور په بوسه تیرې دا با د کړه خزبا اره سبزول زوی وړی دا نو بیا بیا په کور کې دا غوږی نه انکار کو ولې ما نه پیژنې رشتہ خبر را باندې کې د سبزول د زوی رشتہ دې زکه ماته کړه چې ستا لور نه کړه تاوی زما لور مو کی ډیر دا باندې خبر شو زما لور زما لور په جرګو باندې خلکو غوستا او دې سره نصیب شو دې ته مې خاو کړو ام دا جرګی دی دا جرګی دا درنه پی غور نه نظر لګر کې دا جرګی دی تام دا خندا دې کلس نه کوي دا تا باندې په کور کې نو له دا چې مونږ دې دا خندا کړو هغه خیر دی دا خو پاړی دا مندم په دارمان باندې پوره نشو زبا ته په ډوله کې کینه نم خو ته به مرته کینه نه ها او ته خو خله بیرته نه کې دا ته ما ګوت ما چولې د پدی کور باندې زړه کم نه بده رور لا او کما او نه بره نه بره زانو ډوله کې کینه نو چې سری ټوپې ډېری او ما پسی به ډېر خیر شتي راشي شکر دې زان غم کا وا مخته دې ګور دې کار ته دې ګور ته پسی رشتي راځي چې رشتي راتلی نه تاسو او په کراچي کې راغلی به ته بره کراچي نه دلته نه راتلی کراچي کې ما پسی ډېر رشتي راځي خو ټول پنجاب نه ستاسو شان تور تور غي ته ما غاله نه کې پنجاب ته جینه دا قفایش او ته جینه دا قفایش پوره شي خوستا دا قفایش فزان سره ګور ته یو سی خو پوره به نه کیږي غتما تم سپیری او نام سپیری دا غتما سه غتما وخو ا بدرې پټکړه او دنیا بی عزتی مشوا هغه چې بدرې پور چاته لې با اند بدرې او زما خور دا زما دا مور لور دا زه دا غي دار سره خبرم کما سلطو بمتا کړي دې پاغار وځو پېشي خو کدا دې ما ته پته و لګي دا کنه نو پدې کور کې یو ګنټم نه پرېګ دین بدرېستا د مور لور وا خو هم د اغه تا ته اغه وسلو کې وا چې په کور ورلې او دې والي او رپورټ یې دا باندې وکړه دا نو په مس کې دا خبرې نو درېږي ما زمنګ مس کې 413 شپو اغه زمانه دلته معافي وغوستا نه استا خور دا ها بلې دا خو ما په لومبي ځل وورې دا چې چیلې نه راتي بچي پیدا شو بلې څنګه نو ته خو سمه کمزوري او خو بیا بوساره ده نو ته دې پلار ته وګوره دا هغه خلی ته وګوره دې خپل ته وګوره په کار چې تر پلار لور چې دا هغه پشان دی به نه زه دا پلار لور زبر هغه پشان دی خو خیر دې زه مور ته تلیم کنه د لاس پینځه واړه ګته خو یو شان دی خبره دې سیده مور ته نه پلار دې نه تیار دې چندرو ډمې مور دې میدان نه کچ کړو ته په میدان نه کچ کړو او ته پر کړه تک دې تیار مات منګي الحمدلله کو ار سنگ دې کنه خو پختنه لور ته پیرا رستا پشان دی نه سر یو پټه پټه او ته مبا ته خو چې ټول به ختو ګورزو زره ته سوال کوم زره ته مینات کوم وره زما درې زی دا رشتې نه مخ ماړه به او دین ته په برباد دي درم زه ترور بس پرې دا خوندې او نو کو چې یو رشتې د رومبه دغه نه خوندونه کې کنه غ بیا نه کوي نه دکې ما هوستا په عشق کې دومره ډیر خوبونه لیدو دومره ډیر مې لیدو هغه ټول خوبونه مې تباه دا کومي مسته ز پاتې سم کو دراتا سمه خپل و ماته غهنه ها ودی ځان سره ګوې کې وځاري خیر شه دې نه دې نه مخ کې را باندې خډي را پورت کړو او سامان ټکې ته دا دې نه کې مخ دا ته وکنا زه خوم دې خپې مکایا خو ته وځې خپې ته خو مسافرې کې روټي ما ای راش راش دې شهرا ته زما چې د خپل لړ را داستان دی خلکو ته وې ګلخانا د مسافر خبرې مکو چې وې ما ډېر وخت په مسافر کې تیر کو خو نه می خپل کور کې ځای نشته کاګا یو لا د کلا بابل دې دما خو کورم شتا خو دل کور می روان شو کچه دیوانو نیو چه باران پیو شو طول دیوانو لنا پری وادن نا تا تو ہے کر بچی چستا پس کور وان شو دا نمونگا گاونده نا دکه چه مالا کرنا اگه ما تا دیش پوکو کتل بچی
سوكم چې چاته سپګوري په خپل سپګوي لکه خلکو ته ګوري الله غرا کاکاجي نه کار کرا چې مو تارې ویریلی سنداګانو پیټوي نو بچي